السلام علیکم، امید لرم ټول مینوال بخیر روغ او جوړی. ګرانو کتونکو، د شپې 12 بجې تقریبا، او دا ویډیو ډیره ضروری ده، ډیره اهم ویډیو ده چې دا ټایم زه جوړوم او تاسو ته په سکرین باندې خیم. تقریبا په 2 تاریخ باندې زمونږ خوږ ورور چې تاسو دا تصویر په سکرین باندې وینئ، زمونږ خوږ ورور قاضی اجمل چې کوم یو دی لاپته شوی دی، چې په بلوچستان کې تقریبا شام داسې 7-8 بجې ټایم کې د چکم یو د جهاز والو زولو او هغه ټایم نه دی لافته شوی دی. قاضی اجمل چکم یو د ارباب لنډه پېښور اوسیدونکی دی او ورک شوی دی. فیملی ډیره زیاته چکم یو د پریشان ده، نو ټول مرګري چې څومره هم زما د ویډیو ګوري، بلوچستان کې کونډا میر چکما علاقه ده، نو هغه هلته دی بې درکه شوی دی. اوس پته نه لګي د جهاز پرېوتې دی او دې مړ دی دی ژوندې دی. نو درې ورځې تقریبا دی خپل کوشش وکړو چې څومره هم د دې سره فیسلټي وو دی استعمال کړو چې سهولت دی سره وو، خو نه اوس چې کمی دی مونږ ګورنمنټ ته اپیل کوو که زمونږ خیبر پختونخوا ګورنمنټ زمونږ ګوري، گورنر شاه فرمان صاحب، وزیر اعلی محمود خان صاحب مونږ ګوري دا ټایم په سکرین باندې، دا زمونږ آواز مخ کې تاسو اوچت کړي او دا مخ کې یو سي عمران خان صاحب سره پکې رابطه کولای شي، او چې قاضی رور زمونږ پیدا شي، قاضی اجمل رور دی فیملی ته سکون ملو شي. الله تعالی دې زمونږ خو غرور قاضی اجمل چې کمیو دې حفظ او امان کې ساتي. خو چې څومره هم مینوال ګوري، نو مهرباني وکړئ زما دا ویډیو زیات زیات شیر کړئ او چې هیلپ شي، ډیر زیات ضرورت دی دا ټایم. قاضی چې څومره هم فیملی دا او ټول ته ستاسو د سپورټ ضرورت دی. ادریږي ورسره پاکستان کې یو نوم جوړ کړی دی قاضی برادر، نو موږ له پکار دي چې موږ هم خدمت وکړو ستاسو په ویډیو شیر کولو سره. هیڅ نه کیږي، مهرباني وکړئ دا ویډیو شیر کړئ. صحیح ده، یو ځل بیا درته ویم، بلوچستان کند میر کې زموږ خوږ ورور چې کبیو دی لاپته شوی دی، ضروري هیلپ وکړئ. ډیره ډیره مننه، خات خوشاله باد اوسئ. ان شاء الله موږ ویټ کوو چې زموږ د مینوال زموږ دا میسج مخکې ډیر زیات ولیږي او قاضی برادر فیملی ته لږ سکون ملوش. ډیر بی سکون دی. تھینک یو سو مچ فار واچنگ.